ګلا صاحب د دې پیغلی نکا مور تړه دا وړه پیغله نارضا ودیږي ګلا صاحب 2000 وړې د دوه مینو ستا په فتوا دوه مینان بېلېږي نن په یو کلي کې یو پیغلې ځان وژنه وکړه د پښتو رواجه ستا له وجې چې نارضا دې ورکوله اوس نو ولې ژاړې ځان یې ادام کوي پلاره ستا له وجې رقیب خپل د سر دشمن بخښم خو تا نه بخښم د ماشومتوب لیلا مې تا اخیستې د ماشومتوب او موږ دواړه د یو بل په نامه رقیبه تا زما دنیا اخیستې رقیبه تا مې ژوند نیمګړی کړي تا نه بخښمه په آخرت کې دې تر لاس نیسمه خدای ته دې بیایم شکایت به ورته ستا کومه تا تر ګرېوان رقیبه خاص نیسمه پر څنګ چې ستا وما خو ژوند د بادشاهیانو کوي اوس هغه نه یم چې لیدم دې په خوا اوس مې هر څوک لکه یتیم خاص مې په سر وهي زه ستا د تلو وروسته برباد شوم لیلا لکه ستوري د اسمان په تیاره کې معلومیږم قیمتي یم قیمتي له بې قدر قربانېږم قیمتي یم قیمتي یم له بې قدر قربانېږم طاهر ول لمانه یار زما مرګي واړې لمرګ پس به مې هېرېږي یاره دا فیصله به ته کوې چې څنګه ستا خوښوي مرګ ته مې سپارې که زما کېږي یاره عتیق الله شاکر اوس هم مینه یو ستا کومه زما هند جانانه چې شک ونه کې ستا په نامه په زندګي او شاعري کومه په شاعري کې مې څه شک ونه کې سترګې مې ستا پر خوا کږي دي لاره ستا ګورم پر زکندن یم راسه ساور کوم د زکندن وروستۍ شېبې دي ته یا چېرته یاره ځان که حاضر یاره زه ساور کوم قسم په خدای کمی جانانه یو رقم هېرېږي وسو کش په وي یاره تا یادوم ستا محبت کې دغه حد ته اخر ورسېدم اوس په سجده کې نامه ستا یادوم لاسونه زما په وینو سره که بیا ورځوه بل ته بیا مبارک ستا د بل یار جانانه یو وار مې یوسه تور لحد ته چې پناه سم درنه بیا نو ورځه تر بل یار جانانه زه د هغې وم هغه زما وه خو پناه یې کړله زمانه نه جدا کېده له خو جدا یې کړله خو جدا